بسم الله الرحمن الرحيم د هندسي علم اساسات د نوروز موضوع د ورته مثلثونه دوه مثلثونه څوخ یو بل ته سره ورته دي. دلته د ورته والي کلمه د دې لپاره استعمالیږي چې دوه مثلثونه څوخ یو بل ته سوي. هغه موضوع چې موږ په تیر درس کې وویل چې مثلثونه څوخ یو بل مکمل پوشی، یعنی د دوو مثلثونو انطباق منني حالتونه جلا موضوع ده، د ورته والي جلا موضوع ده. ځینې زده کوونکي فکر کوي چې دا فقط یوه موضوع ده، نو نن به د خیر سره توپیر هم وپیژنو. ورته والي دې ته ویل کیږي چې فقط دوه مثلثونه یو بل ته سوي وي، که څه هم یو مثلث لوی وي او بل کوچنی وي، خو چې دوی یو بل ته سوي وي مطلب دا دی چې دوه مثلثونه یو بل ته سره ورته دي. ښه، مثلا دا مثلث چې دی تر دې مثلث لوی دی، مګر کیدلی شي دا مثلث ده ته ورته وي. دا د ورته والي حالتونه یې موږ نن د خیر سره مطالعه کوو چې دوه مثلثونه څه وخت یو بل ته سره ورته وي. لکه زموږ تاسو په خپلوانو کې چې مثلا کوچنی ورور او مشر ورور سره سوي، که څه هم یو غټ یو کوچنی، خو فقط د دوی رنګ او شکلونه سره سوي، نو داسې په مثلثونو کې هم د ورته والي لپاره موږ حالتونه لرو. درې حالتونه یې موږ بیانوو، هر یو به جلا جلا وایو. اول حالت دا دی چې د یو مثلث درې زولې د بل مثلث د درو زولو سره متناسب وي. دلته موږ په ورته والي کې د متناسب والي کلمه کاروو. دا ډېره مهمه ده، باید چې تاسو یې وپېژنئ چې د دې مطلب څه دی. مثلا یو مثلث لیکو، بل مثلث لیکو، دې ته به راستونو ته به یې نوم ورکړو د A B C، او دې ته د D E او F. مثلا دا دوه مثلثونه دي، درې ځلې به چې متناسب وي. متناسب والی دا معنا لري چې د مثلث درې ځلې یو پر بل باندې وویشو، او هغه څخه به چې یو تناسب جوړ سي. مثلا زه غواړم چې د اے بی ځله وویشم، نه د اے بی ځله ویشم د دغه مثلث پر ډی ای باندې. دا زولم پر د باندې وویشل، او دا د بی سي زوله چې دا پر ای اف باندې ویشم. د بی سي زوله پر ای اف باندې ویشم. همدارنګه د اے سي زوله چې ده هغه ویشم پر اف ډی باندې. دا زولم پر د باندې وویشل. دغه درې نسبتونه باید چې یو د بل سره مساوي راسي. دا لومړی حالت دی. نو که چیرې مساوي راله، نو موږ وایو چې دا دوه مثلثونه سره ورته دي. که یو هم له دوی څخه جلا سي، نو بیا هغه سره ورته نه دي. که یو مثال درکړم، مثال په دې مثلث کې دا زوله دوه واحده ده، دا درې ده، دا څلور ده، دا څلور، دا شپږ، او دا اته ده. که د دوی دا زول یو پر بل باندې وویشو، نو موږ ته به معلومه سي مثلا د اے بی زوله درې واحده ده، د تقسیم پر ډی ای زوله چې ده شپږ واحده ده. دا مساوي کیږي. بی سي زوله چې ده هغه دوه واحده ده، او ای اف چې ده څلور واحده ده. همدارنګه اے سي څلور، او ډی اف یا اف ډی هغه اته واحده ده. نو که چیرې دا نسبتونه ټوله سره مساوي سول، موږ وایو چې دا مثلثونه یو بل ته سره ورته دي. نو اوس د اختصار په واسطه که مثال چیرې وګورو، پر درو که اختصار کو دا به یو سي، دا به دوه سي. دا که پر دوو اختصار کو دا به یو سي، دا به دوه سي. دا که پر څلور اختصار کو دا به یو سي، دا به دوه سي. ټول عددونه یو رقم یې په لاس راکړه. نو مطلب موږ وایو چې دا دوه مثلثونه یو بل ته سره ورته دي. دا د ورته والي لومړی شرط سو. د متناسب والی کلمه د دې لپاره استعمالیږي چې موږ هغه زولې یو پر بل باندې وویشو. درې زولې د یوه مثلث پر دا بل مثلث پر درو زولو باندې وویشو،
دا ویشو چې موږ ته دلته یو تناسب په لاس راکوي چې درې نسبتونه لري، هغه درې سره نسبتونه به چې سره مساوي سي، نو هغه مثلثونه سره ورته دي. هلته په تېر درس کې موږ د انطباق منونکي حالتونه وویل، هلته مو درې وارې اس کار کړي وو، خو هلته درې وارې اس هغه مطلب دا و چې درې سره ځولې به چې سره مساوي، مثلا که دا درې واحدې دا هم به چې درې، که دا څلورې دا هم به چې څلورې، مثلا که دا څلورې دا هم به چې څلورې، که دا دوې دا هم به چې دوې، ټول ځولې به چې یو د بل سره مساوي شي. خو په ورته والي کې موضوع د مساوي والي نه ده، د متناسب والي ده. هر وخت چې د ځولو خبره پکښې راغله، متناسب والی شي، مساوي والی نه شي، ځکه په دې کې ځولې غټې او لوی راتللی شي، یو شکل کوچنی راتللی شي، بل لوی راتللی شي، نو ځولې مساوي موضوع نه ده، د متناسب والي خبره ده. که یو پر بل باندې وویشو به چې مساوي راشي. دا لومړی حالت شو. راځو دوهم حالت ته. دوهم حالت ګورو. په دوهم حالت کې موږ ته وایي که د مثلث دوې ځولې د بل مثلث د دوو ځولو سره متناسبې، دوې ځولې به چې متناسبې، معنا دوې ځولې د مثلث یو پر بل باندې وویشو، عین عدد به چې په لاس راکړي، او د هغه په منځ کې زاویه چې بیا ده هغه به چې مساوي سي. په ورته والي کې زاویه هم مساوي راځي، او په قد ځولې متناسبې راځي. مثلا یو دانه مثلث په داسې شکل سره رسمو، بل مثلث داسې رسمو، مثلا دې ته نومونه ورکوو د اے او بي او سي په نامه، دا به هم اے بي او سي کو. اوس په دې ځای کې که غواړو چې معلوم کو متناسب والی، نو دا ځوله که پر ده باندې وویشو، هرې دوې چې ستاسو انتخاب دی، مهمه نه ده چې حتمن به اے بي به پر ده اے بي وویشو، دا نومونه به سره جلا کړو تر څو توپیر یې وسي. یو رقم نومونه مو ورکړه، مثلا دې ته به د ډي ای اف نوم ورکړو. ښه، اوس به ځولې یو پر بل باندې وویشو، مثلا اے بي ځوله که راواخلم پر ډي ای وویشم، دا مساوي راغله د یوې بلې ځولې سره، مثلا دا ځولې سره مساوي راغله. نو بي سي ځوله پر ای اف که وویشم، دوې ځولې به چې دا خاصیت ولري، او دغه د مابین زاویه به چې سره مساوي سي. نو دلته دوې خبرې راغلې، یو د ځولې متناسب والی راغلی، او دوهمه خبره چې ده د هغه په مابین کې د بي سي او د اي بي په مابین کې دا د بي زاویه ده، دا به چې د دابل د ډي ای په مابین کې او د اف ای په مابین کې دا زاویه ده، یوه زاویه د ای په نام سره ده، دا به چې مساوي راشي. که دا دوه شرطونه پر ځای شول، نو موږ وایو چې دا مثلثونه سره ورته دي. مثال یې هم ورکولی شو، په دغه کې بیا مثال ولیکو. مثلا دا به بیا درې واحده کړو، دا به پنځه واحده کړو، دا به شپږ واحده فرض کړو، دا به لس واحده فرض کړو، دا زاویه به دېرش درجې، دا هم دېرش درجې، دا به هم دېرش درجې. ښه، اوس یو څوک راته وایي دا دوه مثلثونه وګوره چې سره ورته دي که نه دي. نو موږ دغه دوه شرایط ویلي دي چې دوې ځولې او د هغه په منځ کې زاویه، دوې ځولې متناسبې او زاویه به چې سره مساوي سي. نو یوه ځوله راواخله، د دې مثلث پر دا ځولې وویشه، د یوه مثلث ځوله چې ده درې واحده ده، دا بل بیا شپږ واحده ده، درې پر شپږ دا به چې مساوي راشي پنځه پر لس. نو موږ که دا د تقسیم عملیه اجرا کړو، یا یې اختصار کړو، یا یې طرفین وسطین کړو، بچین یې عدد وي درې لس دېرش کېږي، پنځه شپږ هم دېرش کېږي. یا که اختصار کړو، لکه دلته چې مخکې اختصار وکړو، که دا پر درو اختصار کړو یو پر دوه کېږي، که دا پر پنځو اختصار کړو یو پر دوه، عین عدد. مطلب دا نه دی چې همیشه به یو پر دوه عدد موږ ته په لاس راکړي، یا چې فقط عددونه سره مساوي سي، دا یو پر دوه دی، دا یو پر دوه سره مساوي راغلی. دا یو شرط خو پر ځای سو، دوهم شرط هم په دې کې شته، هغه دا ده دوی په منځ کې زاویه به چې مساوي ده. لکه تاسو ورته وګورئ، د بي زاویه چې ده هغه دېرش درجې ده، او دلته د ای زاویه چې ده دېرش درجې ده. نو که دا دوه شرطونه پر ځای سوه، نو دا دوه مثلثونه سره سوي دي. دا مطلب دلته دا نه دی چې یو مثلث راواخلو پر دا بل یې کښېږدو، مکمل به یې پوشي، یعنې منطبق کېږي به هغه رقم موضوع نه ده، فقط سره سوي یو مثلث لوی یو کوچنی امکان لري چې پکښې راشي. ښه، درېیم حالت چې بیا دی، هغه د مثلثونو دوې زاویې د بل مثلث د دوو زاویو سره که مساوي راغلي، هغه مثلثونه سره ورته دي.
یو حالت یا داس مثال په اول حالت کې درې سره زولي متناسبې په دوم حالت کې دوه زولي متناسبې یو زاویې په دریم حالت کې به دوه زاویې کرالې په دغه کې به مثال وایو نن دریم حالت په دلته بداس تجربه خلکو مثلا په دغه مثال کې کدا جی شو د مش مثال اویا درجه فرض کو دا هم اویا درجه فرض کو نو په دغه دوه مثلثو کې که تاسو ورته وګورئ د بي زاویه مساوي ده د بي زاویه مساوي ده د ای د زاویه سره او دلته بله زاویه د سي زاویه چې بیا ده د سي زاویه هغه مساوي ده د اف د زاویه سره نو دوې زاویه مساوي راځي کله چې دوه مثلثونه دوې زاویه مساوي راشي هغه هم یو بل ته سره سوي دي سره ورته دي نو درې حالتونه و دا یو حالت په دغه شکل کې بیرته دغه کې مشکل نشته که بل شکل تاسو ورته رسمولی سیم فقط په دوو مثلثونو کې که تاسو دوې زاویې د یو مثلث د بل مثلث د دوو زاویو سره که مساوي راغلی دی نو هغه یو بل ته سره سوي دي دلته تر ټولو مهمه دا درې حالتونه زده کول ډېر اسانه دي فقط د ورته والي مفهوم زده کول یو څه زده کوونکو ته مغلک دی هغه مې اوس درته تشریح کړي چې ورته والی فقط سره سوي معنا لري که یو شکل غټ وي یو کوچنی وي مشکل نشته فقط چې سره سوي هغه نو دا درې حالتونه په مثلثونو کې شته درې وارې اس دلته دا معنا لري چې درې زولي متناسبې اس ای اس دا معنا لري چې دوه زولي متناسبې د هغه په منځ کې زاویې به چې مساوي او درېیم دا معنا لري چې دوه زاویه د بل مثلث د دوو زاویو سره مساوي سي که دا درې شرط په دغه درو شرطو کې که هر شرط په یو دوو مثلثونو کې رالي نو هغه یو بل ته سره سوي دي خدای جوړ چې په موضوع سر خلاص سوي د انتباق منونکي حالتونو د درس او د ورته والي د درس په مابینځ کې مو پر کړي وي مننه.